پکارتلنگ تحصیل قاسمی سیمی خلکو د بجلی اضافی بلونو او ټیکسونو خلاف احتجاجی مظاهره او ریلی ویستلې ده چې پکې ماشومانو هم په ګڼ شمېر کې ګډون کړی دی او وابډا خلاف یې سخته نعره بازی کړې ده. تفصیل د خالد اقبال په دې رپورټ کې. کارتلنگ تحصیل قاسمی نن کونسل پوجی بجلی گر سیمی خلکو د بجلی اضافی بلونو او ناجائز ټیکسونو خلاف ریلی ویستلې احتجاجی مظاهره هم کړی ده. احتجاج کې د کلی ګلالی ماشومان هم ګڼ شمېر کې شرکت کړی. د بجلی بلونه سوځولي او د حکومت او وابډا خلاف یې سخت نارې هم وخلی دي او ویلي دي چې د وابډا او حکومت دا ظلم به هیڅ صورت کې قبول نه کړي. دا کم حل دی؟ موږ په کم پاکستان کې پاتې کیږو یار؟ دا خو صحیح انصاف نه دی. موږ د پاکستانیان نه یو، موږ د انډیا یو. نو مباری را باندې وکي او ختم مې کی. دا ټول ما تاسو ته وی چې مزدور کار خلک دی په پردو پټو کې مزدوري کوي. د کم کم زیات را غون شي، موږ دلته کلی آباد کړی دی، مزدوري کوي، مزدور کار دی. سابې جیدا د خلک پکې نشته دی او دی په موږ پسې هغه بل خو پرې ده. د غلو هغه توړې ته وګوره کوم حد ته رسولی ده. زموږ د حکومت نه دا غوښتنه ده چې دا بل دې ختم کړلی شي او دا مهنګایي چې کوم راغلی ده دې حل را وځي کړي. وزیر اعظم صاحب په دې باندې کار نه کېږي چې ته نه یې راولې، پټرول غواړې، بجلی غواړې. ستا دې په خدا باندې قسمي جانونه وګوره په دې قوم باندې چې ختم شو. موږ به چوره وړلی شو اخستې ستا بلونه به سلته وکړو. ټول ملکه جازور نه زرا ولا تا کم بم کم انصاف دی خلکو ته واړه بچي جاړي، واړه بچي وته ته لګي جاړي. تاسو تا بلی نه راولا ظالمانو، یا ظالمانو دا مخلوق چې راوتې دی او دا مطلب دا دی چې د دې بلونو په باره کې راوتې دی. زمونږه بلونه ډېر زیات راغلي دي. موږ ډېر غریبانان یو او مطلب دا دی چې زر روپیه ورځ موږ نشو پیدا کولی او په موږ پسې لکه 15000 روپیا بل راغلی دی. او د دې په باره کې مطلب دا چې موږ راوتو دا بلونه موږ دلته هم سېزلو او موږ دا بلونه نشو داخلولی. مظاهر چانو وینا وا چې تر اوسه موږ ګرانې نه پوز تر راغلی یو او وابډا او حکومت غلط فالسو له وجې د بجلی بلونو کې اضافي ټیکسونه شامل شوي کم چې به هیڅ صورت منظور نه دي. خالد اقبال، مشرق ټی وی، کارتلنګ.